السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. محترمو، نن زمونږه دویم درس دی التعارف. تعارف کول د چا سره تعارف کول. هغه الفاظ به مونږ ذکر کوو چې یو کس بل چا سره تعارف کوي، نو هغه چې کم الفاظ پیښیږي نو هغه الفاظ به مونږه نن ذکر کوو. اول نمبر مسموکا. مسموکا ستانوم سده. مسموکا ستانوم سده. اسمی نوم زما راشدون راشد ده. اسمی راشدون زما نوم راشد ده. او بیا ورته وایي چې مسمو سده والدیکا ستا د پلار څه نوم دی؟ ستا د والد صاحب څه نوم دی؟ مسمو والدیکا ستا د والد صاحب څه نوم دی؟ اسمو نوم والدی د زما والد حنیف حنیف دی. زما د والد صاحب نوم چې دی هغه حنیف دی. اسم والدی حنیف زما د والد صاحب نوم چې دی حنیف دی. این تسکنو این چرته تسکنو توسیږي. این تسکنو ته چرته اوسیږي. این تسکنو ته چرته اوسیږي. اسکونو زه اوسیږم فی دلهی یا فی دهلی. اسکونو زه اوسیږم داسې ویلی شي فی بشاور په بشاور کې. اسکونو فی دلهی زه اوسیږم په دلهی کې. ما هو سده عنوانک یعنی ستا پته څه ده؟ ما هو سده عنوانک ستا پته څه ده؟ عنوانی زما پته. نو بس چې بیا صحیح لکه څه پته وي هغه به والله ورکي. ما هو عنوانک عنوان څه شی دی؟ یعنی ستا ایډرس څه شی دی؟ ستا پته څه ده؟ نو عنوانی زما پته. نو چې بیا څه وي هغه به ورته ووایي. او بیا هغه نه پس کم څومره کم څومره عمرو عمر کا ستا. کم عمرک څومره دی عمر ستا. کم عمرک کم عمرک څومره دی عمر ستا. عمری عمر زما عشرون شل سنتون کال دی. عمری 20 سنتون زما شل کال عمر دی. عمری عمر زما 20 شل سنتون کال دی. عمری 20 سنتون زما شل کال عمر دی. ما هي سده جنسیتک. ما هي جنسیتک یعنی ستا قومیت څه دی؟ ته د کم ځي؟ ته د کم ځي یعنی د کم ملک سره تعلق ساتي. نو انا هندی انا هندی. انا پاکستانی ویلی شي. انا افغانی انا سعودی انا سودانی وغیره وغیره. نو چې د کم ځای نه وي نو هغه به لیکي. هغه به وي ما هي جنسیتک ستا قومیت څه شی دی؟ انا هندی زه د هندیم. ما دینک ستا دین څه شی دی؟ ستا مذهب څه شی دی؟ انا مسلمون انا زه مسلمون مسلمان یم الحمدلله. انا زه مسلمون مسلمان یم. ما هي سده ما هي سده مهنتک یعنی پیشه دی څه ده؟ څه کار کې؟ ما هي مهنتک مهنت دی څه شی دی؟ انا زه تلمیذون انا تلمیذ انا تلمیذون زه طالب یم. زه طالب یم سټوډنټ یم سبق ویم. احب ان تقابل صديقا لي. احب زه غواړم ان تقابل چې تا ملاو کم صديقا لي زما ملګري سره. احب ان تقابل صديقا لي زه غواړم چې تا زه خپل ملګري سره ملاو کم. منذ
متى وأنت هنا؟ منذ متى وأنت هنا؟ تدلت كم وخني؟ متى كم وخني وأنت هنا دلتا، يعني تكم وخن دلتي. منذ متى وأنت هنا؟ تكم وخن دلتي. أنا هنا دلتا منذ أسبوع، د یو هفتې نه یم، یعنی زه د یو هفتې نه دلته یم. أنا هنا منذ أسبوع، زه یو هفتې نه دلته یم. هل هذه آیا دا أول زیارة لك؟ ته اول ځل راغلی، اول ځل زیارت دی، ستا اول ځل راتګ دی دلته. هل هذه أول، آیا دلته اول ځل زیارة لك، ستا راتګ دی دلته، تا د پاره اول ځل راتګ دی. لا، نه. أتيت راغلی وم زه في السنة الماضية أيضا، يعني تیر کال هم زه راغلی وم. لا، نه، اول ځل زما راتګ نه دی. أتيت زه راغلی وم في السنة الماضية أيضا، يعني مخکې کال هم زه راغلی وم. بیا وی هل أنت آیت مبسوط هنا؟ تدلت خوشحالی، دلته ته په مزو کې. هل أنت مبسوط هنا؟ آیت دلته خوشحالی مزو کې. نعم، او هذه المدينة، او دغه خار چې دی، تعجبني جدا، ما ته ډیر خوښ دی، دا خار زما ډیر خوښ دی. نعم، او هذه المدينة تعجبني جدا، او دا خار زما ډیر خوښ دی. او بیا وی هل أنت آیت لوحدك؟ آیت تنهایی یوازی. هل أنت آیت لوحدك یوازی؟ لا، نه. أنا مع زوجتي، د خپل بیوی سره یم، خپل کوروالا سره یم. زه یوازې نه یم، کوروالا هم ما سره ده. بیا وی من أين أنت؟ من أين أتيت؟ من أين ته د کم ځینه، أتيت راغلی، ته د کم ځینه راغلی. او بیا ورته وی أتيت هغه چې دی، أتيت په هغه کې هغه د مخاطب صیغه وه، یعنی ته کم ځینه راغلی. أتيت دا د متکلم، أتيت زه راغلی یم من حیدرآباد، زه د حیدرآباد نه راغلی یم. من أين أتيت؟ ته د کم ځینه راغلی. أتيت من حیدرآباد، زه د حیدرآباد نه راغلی. لماذا أتيت هنا؟ ته دلته ولی لماذا أتيت هنا؟ ته دلته ولی راغلی. لوجې څه لپاره، څه کار دی کاسې راغلی. لماذا أتيت هنا؟ ته دلته ولی راغلی. هنا دلته، أتيت ته راغلی. لماذا ولی، ته ولی دلته راغلی. أتيت زه راغلی یم هنا دلته لشغل، دلته شغل دپاره، یعنی یو کار ته راغلی یم. أتيت هنا لشغل. هل تعرفني؟ آیت ما پیژنی. هل تعرفني؟ آیت ما پیژنی. نعم، او هو. أنا أعرفك، زتا پیژنم. نعم، أنا أعرفك، او زتا پیژنم. هل تذكر اسمي؟ هل تذكر اسمي؟ آیا تا ته زما نوم یاد دی، یا ته زما نوم ذکر کولی شي. هل تذكر اسمي؟ آیا ته زما نوم ذکر کولی شي. زما نوم درته یاد دی. أظن أن اسمك كمال، زما په خیال باندې ستا نوم چې دی کمال دی. أظن أن اسمك كمال، زه ګمان کوم، زما په خیال ستا نوم چې دی کمال دی. أليس كذلك؟
آیا یا داسې نه ده؟ الیس کذالک، یا داسې نه ده؟ ورته وایي چې ستا نوم کمال دی، یا داسې نه ده چې ستا نوم کمال نه دی، څه بل څه دی؟ الیس کذالک؟ لا، نه. اسمی زما نوم چې دی جمال، جمال دی. لا، نه. اسمی زما نوم جمال، جمال دی. آسف، آسف معافي غواړم، بخښنه غواړم. سوري، آسف بخښنه غواړم. یا جمالو، ای جماله. نسیتو، نسیتو اسمک، ما نه هیر شوی و ستا نوم. آسف بخښنه غواړم. یا جمالو، ای جماله. نسیتو اسمک، ستا نوم ما نه هیر شوی و، بخښنه غواړم ستا نوم ما نه هیر شوی و. فی الواقع رأیتک بعد مدة طویلة، په اصل کې ته ما ولیدي ډېر مودې بعد. په اصل کې فی الواقع رأیتک، په اصل کې ته ما ولیدي بعد مدة طویلة، د ډېر لوی مودې نه، له ډېر مودې نه پس، یعنی ډېر وخت بعد زما او ستا ملاقات وشو، نو ځکه ستا نوم ما نه هیر شوی دی. ولم اتذکر الاسم جیدا، او ځکه ستا نوم ماته صحیح یاد نه و، ځکه چې ډېر موده وشوه ستا نوم ما نه هیر شوی. ولم اتذکر الاسم جیدا، نو ماته ستا نوم صحیح طریقې سره یاد نه و. لکنی، لیکن اتذکر اسمک، لیکن ستا نوم ماته یاد دی. لکنی اتذکر اسمک، لیکن ستا نوم ماته یاد دی. اسمک نوم ستا وسیم، وسیم دی. الیس کذالک، یا داسې نه ده؟ اسمک وسیم، ستا نوم چې دی وسیم دی. الیس کذالک، یا داسې نه ده؟ هذا صحیح، دا صحیح دی. هذا صحیح، دا صحیح دی. کیف څنګه؟ شقتک الجدیدة، څنګه دی نوې فلیټ ستا، فلیټ. شقتک یعنی ستا فلیټ، جدیدة نوې څنګه دی. دی دور هم ورته ویل کېږي شقه، یعنی ستا فلیټ څنګه دی. کیف شقتک الجدیدة، نه شقه خو فلیټ ته وایي که نه، دور چت ته وایي. جدیده اب مخکې راشي. کیف څنګه دی شقتک الجدیدة، څنګه دی ستا نوې فلیټ. هذه شقة مناسبة، دا یو مناسب فلیټ دی، یو مناسب فلیټ دی. فی ای طابق تسکن، په کم منزل کې اوسیږي. فی ای په کم، طابق په منزل کې، منزل ته دور هم وایي. فی ای دور تسکن، داسې وایي. فی ای طابق په کم دور کې، په کم منزل کې. تسکنو ته اوسیږي. اسکنو زه اوسیږم. فی الطابق الثانی په دویم منزل کې. اسکنو زه اوسیږم. فی الطابق الثانی په دویم منزل کې. او بیا وی هل انت، ایت متزوج، ایت واده کړی. نعم، او انا متزوج، زه واده کړی یم. هل عندك اولاد، ایستا بچی شته. هل عندك اولاد، ایستا بچی شته. نعم، او زما بچی شته. عندي 3 اولاد، زما 3 بچی دي. زما 3 بچی دي. ابنان و بنت، 2 مې زامن دي، او و بنت یو مې لور ده. او بیا ترېنه تپوس کوي کم عمر الولد الاکبر، څومره عمر دی د مشر زوی ستا، د مشر زوی عمر څومره دی. عمره، عمر د هغه، دا غایب دی که نه، دا هو ضمیر ورته استعمال که. عمره، عمر د هغې 10 سنوات، 10 کاله دی.
د مشر زوی عمر مې چې دی هغه 10 کاله دی. کم عمر الولد الاکبر، څومره دی د مشر زوی ستا عمر، یعنی ستا د مشر زوی عمر څومره دی؟ عمره 10 سنوات، 10 کاله عمر یې دی. کم عمر الولد الاصغر، څومره دی عمر د وړوکي زوی؟ 2 زامن نو د هغه وړوکي زوی عمر څومره دی؟ عمره، عمر د هغه 4 سنوات، 4 کاله عمر دی. عمره، عمر د هغه 4 سنوات، 4 کاله عمر دی. کم عمر البنت، کم عمر البنت، د لور دی څومره عمر دی؟ کم عمر البنت، عمرها، عمر د هغه 7 سنوات، وکاله دی. عمرها، عمر د هغه 7 سنوات، وکاله دی. أين يدرس أولادك؟ أين يدرس أولادك؟ په کوم ځای کې درس وای ستا اولاد، ستا بچي په کوم ځای کې سبق وای؟ انهم، هغوی، يدرسون، درس وای، فی مدرسة، په مدرسه، اسلامیه، په اسلامیه کې. انهم يدرسون فی مدرسة اسلامیه، هغوی درس وای په مدرسه اسلامیه کې. أين يلعب أولادك؟ أين چرته يلعب لوبې کوي أولادك، اولاد ستا اولاد په کوم ځای کې لوبه کوي؟ هذه مشکلة، دا یو مسله ده، دا مشکله ده، دا مشکله ده. انا زه لا احب نخوخم ان يلعب، دا چې لوبې وکي الاولاد اولاد فی الشارع، په سړک باندې. انا لا احب ان يلعب الاولاد في الشارع، زه نه خوښوم چې اولاد زما بچي زما زامن دا په سړک باندې لوبې وکړي. هناك حركة شديدة للمرور في الشارع، چې الته حركة شديدة یعنی الته ډیر ټریفیک وي، للمرور في الشارع، په سړک باندې. نو الته زکه نه خوښوم چې زما بچي هلته لوبې وکړي. هذا امر خطر، دا خو خطرناکه خبره ده. هذا امر خطر، دا خطرناکه خبره ده. انا زه افضل خوښوم ان يلعب، دا چې لوبې وکړي اولادي زما اولاد فی میدان، په میدان کې. زه دا خوښوم چې زما اولاد په میدان کې لوبې وکړي، دا نه خوښوم چې په سړک لوبې کوي، ځکه هلته ټریفیک ډیر زیات وي، د خلکو تګ راتګ ډیر زیات وي، نو هلته زه نه خوښوم. او بیا وایي استأذنک الآن، اوس زه استأذنک، زه اجازت غواړم لتانه الان، اوس. ارجو ان اراك قریبا ان شاء الله، ارجو زه امید لرم ان اراك، دا چې زه تا ګورم، قریبا نږدې، ان شاء الله. مطلب ارجو ان اراك قریبا ان شاء الله، امید کومه ډیر زر به زمونږ بیا ملاقات کیږي ان شاء الله.